وای اتفاق په پښتنو کې پیدا نشو کنه ما به د مغول ګریوان پاره کړل د موږ دغه لویه بدبختي ده چې کله واک او اختیار ته ورسېږو بیا غلا ورته بنده کو بیا نه وطن دوستي او نه هغه هر شی خالف صرف په شعار پاته سي یو سړی پورته چوکۍ ته ورسېږي د موږ په نورو وطنو کې تاسې وګورئ که تاسې تاریخ مطالعه کړی د جنوبي کوریا یو وخت له بحران سره مخ شوه اعلان یې وکړو خلکو د کورو سره زر ورته راوایستلو ملي بودیجې ته ورکړو هر څه یې جمع کړو چې نن مطلب دوی په ټوله دنیا کې بیرته پیاوړي دي د هر سړي له جیبه دوی 10,000 او 20,000 روپۍ وکښلې دغه سامسنګ کمپنۍ په ټوله دنیا کې ده دا جنوبي کوریا ده نو زه په ملایانو باندې غږ کوم چې دغه غلاوې او دا ټانکونه چې په توره شپه کې په سپین بولدک او په تورخم یا په نورو جایو اوړي د خدای په لیاد صادقه سئ خپل وطن ته وفاداره سئ غلاوې مه کوئ او د تیر حکومت د نادودو چاو د دغو شیانو چې هم عبرت واخلئ نو دا ښه کار نه ده دا خیانت ده د خپل مور سره چې څوک په وطن او څوک یو ملي خیانت کوي هغه چې مور خرڅوي چې خور خرڅوي دغومره ګناه نه ده لکه د خپل وطن سره چې څوک هغه کې د خپل وطن عزت وکړه چې ټوله دنیا مو عزت وپېژنې که چیرې تاسې د خپل وطن عزت وکړئ تاسې وګورئ جرمني سنګاپور متحده عربي امارات نور پرمختللي ملکونه وګورئ جاپان د دوی په پاسپورټو باندې په ایرپورټو کې نه ویزا لګېږي نه یو شی یوه ټاپه د بس ولاړ چې هر ملک ته یعنې د دوی دومره عزت ته چې پر ملک عزت ته د دوی پاسپورټونه قوي دي نو دا د دوی د اتفاقه چې دوی د خپل وطن قدر کړی ده او عزت یې کړی چې نن خدای پاک دغه ځای ته رسولی دي چې د دوی په ټوله دنیا کې قدر ده نو زه هیله لرم چې نور دغه غلاوې او دا رشوتونه او دا شی بند شي او خپل وطن ته او خپلو خلکو ته د خپلو خلکو سره مینه وشي او تر دغه لویه نیکي هېڅ شی هم نشته نیکي پرته له نیکي یو شی هم ښه نه دی نه د انسان زړه ته خوشحالي ورکولی شي نو د وطن خدمت لوی شی ده د وطن خدمت وکړئ خاکساره واوسئ د خلکو اواز واورئ دغه غلاوې او دغه هغه نور بند کړئ دا فاسدین او دا قاچاقبرانو مخه ونیسئ په دې باندې ټول ملت خفه ده او په دې باندې اندېښمن ده سبا به بیا دغه خوار وطن پاته نو هیله ده چې دغو شیانو مخه ونیول شي وسلام سلامونه د افغانستان غیرتي خلکو خپل بچیان له بربادي راوګرځوئ اول خبره دا ده چې تاسو دا تیرو 40 کلو ته پام وکړئ په 40 کلو کې 10 درجنه ملایانو د ملا مجاهد یو د اشرف غني خدمت وکړو نه هېڅکله یې نه وکړئ نو هیله ده چې خپل بچیان د مدرسو په ځای باندې مکتبو ته ولېږئ په مدرسه کې به ته یو خیرات خور او یو زکات خور او یو په نورو باندې تکیه فارغېږي هېڅ چاته به دم خیر نه رسېږي او که خپل بچیان سکول ته ولېږئ سبا به ته ساینس پوهان او ډاکټران او پیلوټان او هر څوک به له ځانه لري او خپل وطن که به د لوږه تنده او خیرات خوري هر شی پای ته رسېدلی نو خدای جل جلاله علم فرض کړی د خالق قرآن باندې تکیه نه ده کړې چې ته خالق قرآن وایه مولوي فارغ شه تاسو باید خپل بچیان د مدرسو په ځای مکتبو ته ولېږئ او سم انسانان او د خدای پاک د لارې خلک فارغ کړئ چې هغه نیکي ده د انسانانو سره د خلکو خدمت ته نو هیله ده چې خالي د مدرسې په علم باندې تکیه ونه شي او دا ما پیغام بد ونه ګڼل شي موږ باید د خدای پاک حقیقي علم ته راشي خدای پاک علم برس کړی دا د خلکو خدمت او نیکي یې خوښه کړې یا که د لړم په فطرت کې چې چل دی د انسان په فطرت کې خدای پاک مینه پیدا کړې ده او نیکي نو هیله ده چې بس خپل بچیانو راتلونکی سرنوشت خراب نه کړي خالي په ملا باندې وطن نه جوړېږي علم بم پیایه خو تر ټولو عصري علم مهم ده او خدای پاک د موږ او تاسو چې دغه غوښتنه کوي چې تاسو علم وکړئ تاسو ځانونه جوړ کړئ روزي مو په ما پور د زه بیا رسوم نو هیله ده چې بس خپلو شیانو ته متوجه شئ او دا د تېر جهالت چې درس واخئ او ای کشکې چې نن د موږ په وطن کې دا څومره ملایان چې دی دغو په ځای موږ انجینران او هغه درلودی ملایانو اتلس شل کاله درسونه وویلو خو دوی خالي په نورو تکیه سوه په زکاتو او په هغو باندې تکیه سوه او د خلکو په شکولو او په دغو شیانو باندې تاسو دا تېرو 40 کلو ته پام وکړئ نو هیله ده چې اوس دا شیان درک کړئ او خپل بچیان مکتبو ته ولېږئ او موږ په راتلونکي کې د خیرات خوري او د آفته چې خلاص شو وسلام هیله ده چې دا ما پیغام تاسو بد نه ولګېږي او د موږ د حقیقت خبرې درک کړئ
امونه ګرانو ملګرو، الله پاک دې وکړي چې روغ جوړ او خوشحاله یاست. د یوه هوښیار سړي چې پوښتنه وسوه چې د ښېرازي راز په څه شي کې ده، نو هغه سړی ورته وویلو چې که ته هر څه لرې، که اوباده یې، که غریب یې، که تیارې لرې، خو د ښېرازي راز په یوه شي کې نغښتی ده چې هغه په خپل نفس باندې اعتماد ده، چې باید په نفس باندې اعتماد ولري. که چېرته ته په نفس اعتماد ولرې، ته به هېڅ ډول ونه ځورېږې، او په نفس اعتماد نه ولرې، هغه سړی به تل ځورېږي. نو حقیقت هم دغسې ده، انسان باید په نفس اعتماد ولري. کله چې څوک په نفس اعتماد ونه لري، هغه که هر څه لري، خو بیا به هم یو رقم به د زړه قوت تللی. او کوم انسانان چې په نفس باندې اعتماد لري، هغه که غریب یې، که اوباده یې، که اقتصادي مشکل لري، یو رقم یې د ژوند ښېرازي په روح او په وجود کې د ده یو رقم قوت پروت وي. نو هیله ده چې په خپل نفس اعتماد ولرئ او خپل ژوند ته خوشحالي ور وبخئ. وسلام.